خو بدقسمتي دا ده چې یاره زمونږ که څومره هم دا مسایل دي زمونږ د صرف د لیمزو فیډر نه بلکې اوورال خبره وکم نو دې کې به 10% د کنزیومرانو غلطي 90% د سرکاري د وابډه ده او که پولیس دی د هغوی غلطي ده دا زمونږ د 1970 نه 3 میټره دي د حجرې د کور او د ټولو هغه درې واړه فیډره چې دي هغه په حلیمځای په فیډر کې نه جمع کیږي په نورو فیډرو کې کیږي دا مسله را روانه دا زر ته ویم د 2013 نه واله دا 2023 دی 10 کاله وشو چې مالا اوسه پورې پیسکو یا وابډې دا مسله حل نه کړه لکه دا خو ستاسو له پکار دي که دلته تاسو عملي داسې څه کول غواړئ نو تاسو دلته یو کمیټي او خلک وټاکئ چې ښکارئ دی کم چې موږ دا کمیټي جوړه کړې د لیمزو د یا قام یا د فیډر دوی له موږ اکسچینج صاحب مکمل واک ورکړی هغوی چې څه فیصله وکړه د مشر نه والا د کشر پورې من وان به مني خو دې کې تاسو ته دا تجویز در کومه چې دې دپاره یو پریکټیکل سټپس والی هسې هغه خبرې نه کوو چې هسې هغوی خبرې وکړو بیا شپږ میاشتې پس بیا موږ جرګو مارکو ته ناست دي نو دې دپاره دا لازمي وکړئ چې تاسو چې کم میټرایزیشن کوئ هر څه چې بس تاسو زړه دي یا کمیټۍ سم څه خبرې اترې شوي خو دې نه مخکې زموږ هم هغه وی کانفیډنس بلډینګ میجرز پکار دي چې زموږ هم په تاسو دا ډاډ دا یقین وشي چې او تاسو موږ سره څه کوپریشن کوئ ناول زموږ دا ریکوري باغې څه هم سیوا شي که زموږ دغه 50 یا شپېته کم بیلونه جمع کیږي یا که سل دي چې دا د حلیمځای په فیډر په اکاونټ کې جمع کیږي 450 فیډر چې حلیمځای اکاونټ ته رالې نو الریډي زموږ ریکوري ډېره شوله دویمه خبره دا ده چې څنګه دلته دا ډبل سورس دا مسله ده دا هم تقریبا د 10 کال نه موږ لګي او چونکې اوس خو وابډې سره پولیس هم شته دی لکه څنګه چې بل ورځ موږ په حلیمزو کې په خلکو FIR وشوې داسې تاسو په ډبل سورس ولې نه کوئ چې هغه خلک صرف په دې باندې کوي چې تو مې باندې هغه FIR وشي نو دې کې تاسو خپل ریټ په دغه طریقه باندې تاسو خپل بحالولی شئ زمونږ د حلیمځای فیډر ته زمونږ مشرانو موږ له ډېر ښه ماحول راکړی د نن نه تقریبا 25 کاله مخکې زموږ د ټولو مشرانو به بیلونه جمع کول او زموږ د فیډر به ډېر ښه ټیک ټاک روانو زموږ نسل ته هغوی یو ښه ماحول راکړی و خو سبا له زموږ چې راتلونکی کول دی او زموږ چې کوم نسل دی موږ هغوی ته کم ماحول ورکوو نو د هغې به موږ ذمه دار یو نو باید چې موږ هم خپل راتلونکي کول له هغه شان ماحول ورکو چې نن نه 25 کاله مخکې موږ له کم مشرانو کم ماحول راکړی موجوده چې کوم حالات دی پای کې به ټیک ده چې زمونږ هم کوتاهیاني د وابډې چې کوم ذمهواری وي هغه هم هغه شانتي پوره نه شوي ایکسچینج صاحب سما وخت په وخت باندې هم خبرې کړي چې یو میټر ریډر به په دغه پول راښکاره کېده نو خلکو په ماشومانو په کوڅو کې منډې والې ویل میټر ریډر راغلی دی من کلونه تیر شو نه میټر ریډر شي کو نه موږ مطلب یو لاین مین شي کو دلته به یو کمپلینټ دفتر چې زما بجلی به خرابه شوه چا به ایون چې چا به د میټر رسۍ لګوله نو کمپلینټ کې به لاین مین هغه ته هغه رسۍ لګوله کلونه تیر شو څنګه چې یو څیز یو امانت پروت یو د هغې تپوس کولو والا څوک نه نو خامخا هغه تالا کېږي او هغه خرابېږي همدغه صورتحال جوړ شوی اکسچینج صاحب شارټلی زه خبره کومه دلته زه خبره به حیثیت د حلیمځای فیډر د یو صارف په حیث باندې کومه خبره دا ده چې زموږ حلیمځای فیډر د څنګه چې وړاندې موږ ویلي د نن نه 20-25 سال مخکې زما د حلیمځای فیډر چې کوم سکیچ و کومه چې نقشه وه هغه اوس هغه نقشه نه ده زما د حلیمځای فیډر نه په سوونو باندې غیر قانوني د 11,000 لاینونه تللی دي هغه لاین لاسې ذمهوار زه نه یم تاسو ریاست یې تاسو دا وابډې ذمهداران یې دغه څیز کټ کول یا ختمول دا زما ذمهداري نه دا ستاسو ذمهداري ده یو به موږ ته زموږ حلیمځای فیډر زما په سکیچ باندې پرېږدي بیا ما سره د لاین لاسز خبره به کوئ دې نه علاوه زه یو خبره اکسچینج صاحب دا کومه زموږ د حلیمځای فیډر که وابډې ټولې وابډې ته ستاسو نه مخکې او تاسو ته څوک هم دا توره بلا جوړه کړې دا قطعا دومره توره بلا نه ده په د شوقدر په 22 فیډرو کې د ټول نه زیات کوآپریټیو فیډر د ټول نه زیات تعاون والا خل د حلیمځای فیډر والا دي اوس هم زما په حلیمځای فیډر باندې 457 بلینګ کېږي 450 نه اباو زما بیلونه د پاتمخیل په فیډر باندې جمع کېږي د دې نه علاوه که زما چې کوم میټري ډیفالټر شوي دي اکسچینج صاحب څنګه چې مو ویلي په 15 کاله کې میټر ریډر نه دی راغلی په وابډې په دفتر کې ما پسې یونټې مچولی شوي دي او په وابډې په دفتر کې په ما پسې جرمانې مچولی شوي دي زه ترې خبر نه یم زما د 2,000 روپو بجلی ما ته 5,000 روپو ته رسولي زموږ یو ریکویسټ دا دی سابقه چې څومره په موږ باندې بقایجات دي او څومره ډیفالټر کنزومر دي صارفین دي د هغوی هغه ټولې بقایجات دي د متنازع خانې ته واړولی شي
تیر په تیر راتلونکي به سروزګار کوو د خپل کلي ته د خپل قام ته یو دوه خبرې دوی سره موږ کړي دي، هغه به زه په نوټس کې رام ولمه چې یاره موږ د اکسین صاحب سره کمې خبرې شوي دي او په کومو شرایطو باندې موږ دوی سره د مذاکرات شروع دي چې یاره موږ به دا مذاکرات مخکې بوځو څنګه او دا به کامیابو څنګه. نو په هغې کې موږ یو دا خبره کړې ده اکسین صاحب ته موږ دا ریکویسټ کړو چې یاره زموږ مشران وفات شوي دي او د هغې په نوم باندې میټرې را روان دي او په هغې باندې لکونه روپۍ بیل دي. نو دغه جرمانې چې کومې دي یا دغه زموږ مشران کوم وفات شوي دي نو یو به دغه جرمانې تاسو موږ ته ختمې کړئ، کوم هغه بقایا جات چې دي. نو هغه میکسین صاحب موږ سهاده پورې په دې خبرې ګري شوی دی. دویمه خبره د بقایا جاتو چې کومه موږ باندې اوس بقایا جات دي نو هغې کې موږ اکسین صاحب ته یو ریکویسټ کړی چې یاره اکسین صاحب که چا په خپله خوښه باندې دې کې تا سره پیسې جمع کولی شولې نو پیسې به د سره جمع کړي، موږ څوک فورس کوو نه، مې تاسو فورس کوئ نه، موږ د خپل قام په دې خبره مجبورو چې یاره تاسو دغه جرمانو خامخا جمع کړئ. که د چا د وسه 500 کېږي او که چا د وسه 1000 روپۍ کېږي او چا د وسه 10,000 کېږي نو هغه موږ د دې قام خبره د اکسین صاحب مخې ته ایښې ده چې یاره دا به په دغه طریقه باندې تاسو ته موږ دا ریکوریم کوو. بله موږ دوی سره د میټر خبره کړې وه چې یاره موږ به تاسو ته پریش میټر یې لګوو. نو هغې کې به دغه پریش میټر کې به دی چې یاره په هغې کې به موږ یو میټر ریډر دا راځي ډیلی بیس باندې چې کله د بل ټیم شي زموږ میټر ریډر به راځي، هغه به زموږ چې کوم ایکچوال په هغې کې زموږ یونټ هغه بل به راپسې رالېږي. دویم دا چې موږ له به یو کمپلینټ سیل دلته په علیمزو کې څنګه چې مخکې زموږ ناظم صاحب ویلي هغه کمپلینټ سیل به موږ له راکوي. بل ورته موږ یو خبره بل هم کړې وه چې یاره موږ له به دا د ریپیرینګ کار به زموږ اکسین صاحب چې تاله موږ بل درکوو نو دا به مطلب تاسو موږ له راکوئ چې یاره موږ به دا ریپیرینګ به هم راله تاسو کوئ.